بسم الله الرحمن الرحیم. ټاکل شوی چې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر اسحاق ډار کابل ته راشي او له اسلامي امارات سره د ډیورند دواړو غړو ته د ازم استحکام پر عملیاتو، ټي ټي پي، کډوالو او د دواړو هیوادونو په اړیکو خبرې اترې وکړي. د اسحاق ډار په دغه سفر کې به پاکستان یو ځل بیا اسلامي امارات ته د ټي ټي پي په اړه خپلې اندېښنې وړاندې کړي. له اسلامي امارات سره د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر د خبرو دوه فرعي محورونه د ډیورند فرضي کرښې مدیریت او د دواړو هیوادونو ترمنځ د ډیپلوماتیکو اقتصادي اړیکو پیاوړتیا یاده شوې ده. په هر صورت د پاکستان وروستۍ دریز او د بهرنیو چارو وزیر سفر کابل ته څنګه او ګټه یې څه ده؟ پاکستان کډوالو فرضي کرښې تر څیرمه نښتې څنګه کوي؟ که د پاکستان پوځ په پښتونخوا کې امریکي عسکرو ته ځای ورکړي، پایلې به یې څه وي؟ دا او ګڼ نورې په خبرې په باس کې له میلمنو څخه پوښتو. سلامونه درنو لیدونکو، د یو لید ته ښه راغلاست. زه زاهده ابراهیم خیل یم. ټاکل شوی چې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر اسحاق ډار کابل ته راشي او له اسلامي امارت سره د ډیورند دواړو غاړو ته د عزم استحکام پر عملیاتو، ټي ټي پي، کډوالو او د دواړو هیوادونو په اړیکو خبرې اترې وکړي. د ډیورند د کرښې د مدیریت په برخه کې پاکستان غواړي چې په تورخم، سپین بولدک او یو شمېر نورو صفري نقطو کې له مشترکې نظامي کمیټې جوړې کړي چې دا وړاندیز به د دغه سفر په ترڅ کې وشي. اسحاق ډار په خپل سفر کې د اسلامي امارت د بهرنیو چارو د وزیر سربیره د ریاست الوزرا له سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر، د کورنیو چارو وزیر سراج الدین حقانی او د کندهار له والي سره د لیدنې غوښتنه کړې ده. بیا هم خره خلاص لاغلی مننه. په باس کې راسره د سیاسي چارو شنونکی توریالی همت صاحب په سټوډیو کې راسره ده او د سکایپ په لیک راسره نړیوال اړیکو کارپو عبدالواحد فخری صاحب ده. میلمنو ډیر خره خلاص بخیر راغلی همت صاحب. پیل هم له تاسو کوو. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر اسحاق ډار کابل ته راځي او د اسلامي امارت له چارواکو سره لیده کاته او بحث کوي. اسلامي امارات سره ځینې اجنډا هم شریک کړي، ځینې موارد راخیستي. ستاسو له نظره د دو دغه سفر څه ډول یادوئ تاسو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. محترم لارجوی صاحب زتا ته او ډیر محترم او قدرمن فقیری صاحب ته او د یک تلویزیون محترم او کارکونکو او لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکات. وعلیکم السلام. دغسې په لوړه سطح او په ټیټه سطح او په متوسطه سطح د وفدونو تلل راتلل هر ملک ته خصوصا ګاونډیانو ترمنځ دا بې ګټې نه وي، خو خدای وکړي چې د تیرو تلو راتلو غوندې خالي دا د شعار په هغه کې پاتې نه شي، عمل کې باید پیاده شي. ځکه چې هر ځل دوی راغلي، د صدراعظم په سطح د ګاونډیانو راغلی، د وزیر خارجه په سطح لکه دا اوس چې را روان دي مخکې هم راغلي، بیا عمل کې نه وي. وایي چې په ویزو کې به آسانی راولو، آسانی نه راځي. وایي به چې مریضانو ته به فوق العاده سهولتې، فوق العاده څه چې بیخي د پخوانم بهتر سي. دریم دا وایي چې په کوم مهاجر چې هلته دیرس لکه خصوصا اوس خبره د پاکستان د هلته پراته دي او هغو ته به سهولیات ورکوو، هغوی به بیا نیسو نو که نیسو یم بندیانوو به یم نه، او بیا به ډیپورټ کوو یا به، خو بیا هم هغه عمل کې هغه شی نه کیږي. من ښه کار ته د هر چا ښه وي، دا دوی راتلل اوس دلته دا ډیر ښه کار ده. مثلا د دوهې غونډه څو ورځې مخکې چې وه او هغه درېیمه غونډه وه، په هغې غونډه کې چې دوه ورځې دوام وکړو او په هغه نه وروسته بله غونډه وه چې د افغانانو او د اسلامي امارت مخالفین پکې وو. هغو غونډه کې دا څلور ملکونو ګډون ونه کوو، موږ ته شکریا ادا کوو. ټول ولس دا څلوېښت میلیونو ولس امارت اسلامي خپل کار به کوي، موږ ته شکریا ادا کوو. ځکه چې هغه یو پاکستان ده، یو ایران ده، یو چین و، یو روس و. کله چې دا غونډه خلاص وه بله غونډه هلته تیاره شوه. هغه کسان چې هله نومونه به وسناخلو چې دا سیاسیون دي، دا مدني فعالان دي، دا مدني شغالان دي، او هلته سره راټول سول ټولو دا نور چې څونه ملکونه دي، حتی د موږ ځینې ګاونډیان هم هغو کې ګډون وکړو. دا خو یو حکومت ده دلته، نو موږ چې د هغوی مخالفینو سره به یو ځای کې ګډون وکړو، موږ سره به څه کیږي؟ هر څوک مخالف لري، امریکا هم مخالف لري، بل ملک هم لري، بل ملک هم لري. ته د ما مخالفین هلته راټولی او هغو سره د یو په یو وخت کې لکه دوه سره حکومت چې دلته د عبدالله او د غنی وو، دغسې دوی هم هغه شی اوس بیا هم غواړي. هلته د اسلامي امارت د غړو سره هغه وکړه دوه ورځې، بیا د هغه نه چې خلاص هغو سره سو. خو دغه څلور ملکونو ښه کار ته موږ د هر چا ښه ویو، ولو که شیطان هم وي چې یو روس ته، یو ایران ده، یو چین ده، یو پاکستان ته ده، یو غټ کار. پوښتنه همت صاحب دا راځي چې دغو هیوادونو ولې دوی سره ناسته ونه کړلې، څه په اساسه؟ دا یو ښه کار ده، دا د موږ ولس ته د جنګ نه ختمیږي. ځکه مخالف ته دوی اهمیت ورکوي، دوی د موږ د اسلامي امارت امن دلته قایم ده، غلطۍ به لري، تخطي به وي، داسې به نه وي داخلي کې به مشکلات لري لکه د مکتبو بندېدل. دا د امارت غړي ما، ولزیم غړی ما،
زدار دومه ل مثلا کار نه حل تسپارل زین زایو کې د اغدی په یو حد پورې خو هغه د کارونه ورکړسی ویم دي که خزو ته دی ول د تاسې غته زرانه نه وتم یو ټوکم وکړم ل سړی نه خزې ډیرې وي درې دغلته وي دوه غده وسم ناشته دي دوه غلته وي دوالته وي درې می سړی ویلی او نه می خزې ویلی دي دغه سپار دفتر کې خدا دنیا نه لری نه خلګوي چې خزو ته کار نهسته خزو ته نهسته دویمه خبر زده کومه چې دیغه نه مننه کو خو دې اندی څلور ملکو دغه کار منګر دو د ملت څلوېخ میلیونه په نمائندګۍ شانګای غونډه اقتصادي غونډه د امنیت او د اقتصادي افغانستان په کې د ناظر په صفت و پاکستان ایران چین روسه ولې ته موږ ته باید دایمي وضعیت را ترا کې غړیتوب راکړې موږ د ناظر په توګه هم دا زر پرېنښودلو کې ننولو دا د یوه خبره دویمه خبره دا ده چې ما دیر لکه افغان مهاجر هلته پراته دي زه غواړم په دې اسحاقډار باندې غږ کوم چې دلته راځي او په اسلامي امارت باندې هم غږ کوم چې دا پښتنه ته وکړي دا د تا بچان دي اسلامي امارت ته چې دا دیر لکه مهاجر په پاکستان کې پراته دي دا دیر لکه مهاجر ته تا مهاجر کارت ورکړی د یونیسیار سره شریک ملل متحد سره په هغه کارت باندې د واګه بارډر ته تللی سي د ایران بارډر ته تللی سي د هغه ته تللی سي ګوادر ته تللی سي خو د خپل کور ته چې راځي په هغه کارت باندې تورخم نه نسی راتلی او د سپین بولدک نه نسی راتلی او د انګور یاډې نه نسی راتلی او د تاتې زازوی نه نسی راتلی زه په اسحاقډار باندې دا غږ کوم چې دا د څلوېښت میلیونو سره خصوصا دا دیر لکه مهاجر چې هلته پراته دي د چا خور دلته ده د چا پلار دلته ده د چا ورور هلته ده حتی انسوارو سره پنځوس کاله دا دا شپېته لکه افغانانو هلته وخت تیر کړی انسوارو سره چې کوم انسوار مړ کېږي هلته موږ مجبوره هغه ته دوه ته ځو پاتیا ته ځو هغوی دلته راځي د ما غوښتنه دا ده چې مړي ژوندي ته باید د پنځه پنځه ورځو اسحاقډاره رئیس الوزرا د موږ وزیر د خارجه متقي صاحب باید دا غوښتنه ته جدي وکړي دویم دا غوښتنه هم ته وکړي پاکستاني ته موږ په لس ډالرو باندې په لس دقیقو کې د افغانستان ویزه ورکوو او د ما افغان ته په زر ډالر هم په میاشت کې ویزه نه میلاویږي ډېر زر افغانۍ د ما خالي هغه اخلي کاغم رجټ سو اکثر رجټ کیږي لزلې وکاو یو زلې کیږي نه زلې رجټ کیږي دا د ما یو غوښتنه ده چې امارت هم باید جدي وکړي خالي امارت دا کار ونه کوي په یو حکومت کې دوه حکومت نه چې خالي د امارت غړي پر رابطه هم تلی سي امارت غړي ته ویزه اسانه ده او د نور ملت تنده ده دا ټول ملت د امارت بچان دي څلوېښت میلیونه کوم سهولت چې توریالي همت ته باید دغه خوراکۍ ته مي باید دغه پارسیوان ته مي هغه تاجک ته مي هغه غیر طالب ته مي سلامات شه بیا راګرځو فخر صاحب تاسو هم ډېر ښه راغلاست هم په خیر راغلې راځي تاسو نظر واورو د پاکستان بهرنیو چارو وزیر اسحاق ډار کابل ته راځي په څو ورځو کې د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزیر یو شمېر نورو وزیرانو سره هم د لیدو کاتو وړاندیز کړی د خواهش کړی چې باید له دوی سره وګوري تاسو له نظره د دغه سفر څه ډول ده تشکر لزوی صاحب تاسو ته شغل محترم همت صاحب ته او ټول لیدونکو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم زه خپل فکر کوم چې د هم چې په پارلمان کې خبرې کړې دي او هلته چې په کمیټې کې خبرې کړې هلته دا ویلي وای چې زه هلته ځم او د طالبانو سره د دغه د ټی ټی پی او په پاکستان کې د بی عملی په باب هغه اصلي موضوع به دغه وي یعنی دا د مهاجرو مسله ده نور مسائل به هم وي خو اصلي مسله د ټي ټي پي او په پاکستان کې د نامنۍ خبره ده تاسو پوهیږئ چې په پاکستان کې په زرهاو تقریبا دې زره چینایي خلک موجود دي چینایان موجود دي هلته کار کوي او چین په پاکستان کې په میلیارډونو ډالر پانګونه کړې ده چین اوس په پاکستان باندې فشار اچولی دي چې یا به دغه ساتي امنیت ساتي او یا چین نه غواړي چې نور هلته په ډیرو اقتصادي پروژو کې برخه واخلي او پاکستان د دې څخه ډاریږي که چیرې چین خپل پانګونه ترې واخلي پاکستان به نور هم د اقتصادي مشکلاتو سره مواجه شي چې اوس هم مواجه دي نو لهذا دغه لویه مسله ده چې څنګه پاکستان وکړای شي چې د چینایي اتباعو ته یا چینایانو ته امنیت برابر کې او د حملو مخه ونیسي تاسو وایئ ما چې په خپل پرون د نیویارک ټایمز د غور راپور د کراچي څخه چې په زرهاو پولیس پاکستانی پولیس د دې لپاره استخدام شوی دی چې د دوه چینایانو امنیت وساتي پر چینایانو باندې هم په کراچی کې هم په پېښور او په دې ځایو کې هر حمله چې کیږي هلته چینایان پر پاکستان باندې فشار اچوي چې زموږ خلک هلته ناامنه دي او د دغه غم باید وخوړل شي دغسې هم دوی هم پر
ټي ټي پی باندې دا خبره اچوي ده بیا هم نه او هم پر بلوچستانو باندې د دواړو خواو څخه چینایان تر تحدید لاندې نو اصلي مسله مطلب د زما د خبرو اصلي ټکی دا دی چې په دې خبرو کې به دا خبرې به د امنیت پر محور باندې راڅرخي او پاکستان تاسو د څو ورځو تر مخه مؤسف د دفاع وزیر دا وویل که چیرې ضرورت پیدا شي موږ د دې حق لرو چې دننه په افغانستان کې حملې وکړو او د ځینو راپورونو پر اساس باندې حملې هم کړې دي نو زه فکر کوم چې اصلي موضوع به دغه وي امنیت وي ښه سمه ده دلته ځینې موارد نور هم راخصل شوي دي فقیري صاحب د فولو پولو تر سرما د کرخې دواړو غاړو ته د ازمې استحکام پر عملیاتو هم ټینګار وشو اجنډا کې دا څه د معلوماتو په اساس راغلي دي د کډوالو ستونزه او د ټي ټي پی موضوعات به یادېږي دا وړاندې هم دغه موضوعات یاد شوي دي بحث دا راپورته کې پوښتنه دا ده چې له دې وړاندې د مولانا فضل الرحمن وروسته د پلاوي راتګ اسلام آباد څخه پلاوی راغی کابل ته خو بیرته لاړلو هیڅ کوم نتیجه تر اوسه پورې نه ده په ډاګه شوې ستاسو له نظره دا ځل به همغه د تیر په څیر سفر وي پایلې به همغه وي که څه بدلون به مومي نه زه فکر کوم چې خاص بدلون نه راځي څو پرې چې پاکستان خپل مشکلات خپل حل نکي پاکستان په خپل د مشکلاتو سره مواجه دي د خپل خلکو سره تاسې به د ګیلمن شهادت اورېدلې وي دغه سي پر پښتون ژغورنې غورځنګ باندې حمله پر بلوچستانو ده زه فکر کوم چې پاکستان مشکلات داخلي دي او پاکستان باید اول دا ومني چې دا ستونزې چې دي دا چیلنجونه چې دي دا داخلي ریښې لري او تر څو پورې چې داخلي لانجې حل نسي د پاکستان مشکل نه حلیږي پاکستان به کوشش وکړي چې افغانان هندیان دا نور ملامت کړي مګر دا صرف پلمې دي بهانې دي د اکثرو د مطلق اکثریت ملکونو مشکلات داخلي دي کدا د افغانستان دا د نور ځای ټول هغه داخلي دي دلته همت صاحب وړاندې یادونه وکړله وای ته مشتا خوشبینیان شته تر څو دا سفر پای دی ولر زکه په وسطه د بهرنیو چارو وزیر هوا تر زی ممکن دواړو لوري ته شکایتونه او ګلې شریکی شي او بل اخره قانې شي دواړه غاړي پب تینې خوشبینی شله سره اظهار کې ورته خوشبینی وي مګر زه خپل نه یم زه خپل فکر کوم چې د پاکستان مشکلات بیا هم وایم چې داخلي دي دننه دي هغه اقتصادي دي امنیتی دي سیاسي دي او خصوصا بیا اوس د چین مسله ډیره مهمه ده او پاکستان ته چې د چین دغه د کمربند یو سړک او یو کمربند د پنګونې څخه محروم نسی پاکستان د چین و پنګونې ته ضرورت لري او که چیرې پر چینایانو باندې حمله زیات شي چې هغه داس معلومیږي زیاتیږي ځکه چین په بلوچستان او په هغه کې هم سرمایه گذاری کوي پنګونه کوي په سړکانو کې په دې کې کوي هغه کې پر دوی باندې حمله زیاتیږي زه خپل فکر نه کوم چې په دې خبرو دي د پاکستان مشکل سلامت پاکستان بیا هم وایم چې اول باید خپل په ګریوان کې وګوري د خپل اقالیتونو سره خصوصا د پښتنو او بلوڅو د دوی سره یو مفاهمه ته ورسیږي یو تفاهم ته ورسیږي او د دوی دغه پښتنو او بلوڅو هغه واقعي هغه دغه چې دي غوښتنې چې دي مطالبې چې دي هغه ته مثبت جواب ووایي سلامت همت سبزنی مرحله یاد شول موارد یاد شول پاکستان د کورډنن باید بختي باید پر خپل حل کړي او دا تورون څخه نور باید لاس واخلي په کراتو تر سره شوی دی او قانې شوی هم نه دی او بلور ته پښتنه دار پورته کیږي چې پاکستان کډوال او فرضي کرخې تر سیر ما جګړه او نخته څنګه کوي لارجو سه په کار دا د دوړو حکومتونو ته افغانستان او پاکستان دوړو ته هر حکومت ته غوبنې دی ولوسونو خدمت پرز ده څوک چې ځان ته حکومت وایي هغه داسې لکه د یو کور پلار په پلار باندې که کوم ماشومې لولږې مړ کېږي هم هغه ده که څه مشکل ورته پیښیږي هم باید مشکل یې ورته حل کړي او د مړي او د ژوندي غمې وخوري او د ولږې او د امنیت غمې وخوري نظام هغه وخت مشروعیت پیدا کوي هر نظام چې هغه نظام د خپل د ولس اضرار دفع کړي مشکلات یې ورته حل کړي او هغو ته ګټې راوړي نو دا په افغانستان او پاکستان دوه په داس چناس دي د چکینی پ
په کار ته چې دوی خپل د حکومتونو د ځان شخصي ګټې ونه پالي، د خپل د ولسونو ګټې مد نظر ونیسي. او ولسونه نه د پاکستان ولسونه افغانستان سره جنگ غواړي، نه د افغانستان ولسونه پاکستان ولس سره جنگ غواړي. خدا حکومتونه دي الحمدلله دلته خو هغه حکومت راغلی چې چاقومنده کې نه ده، خو د پاکستان حکومت تقریبا وسم د نورو په خوخه باندې ځینې کارونه کوي. یو څه یاد کړل همت صاحب، د هغلی ګیلمن وزیر خبره یاده کړله، وای پاکستان دومره بدبختۍ کې راګیرته چې خپل منځ کې دوی نشي قانع کېدله، یو ظلمونه روان دي. نو که دا څه وشي دوی ترسره کړي او خپله دغه ولس قانع کړي، ټول ترې خوشحاله وي، بیا پر افغانستان دا تور هم نه لګوي. دا ښه خبره ده، دا باید موږ افغانستان هم خپل مشکلات د خپل ولس قانع کړو، چې کوم مشروع غوښتنې دي دا باید ومني. هغوی هم باید خپل حکومتونه د خپل ولسونه مسلمانان دي. دا د شرم خبره ده چې نوره دنیا کې د موږ مسلمانان ځي، هغه د جرمني هغه هغه ښځې سید اعظم یو پیغور رانه که وایي دا څنګه تاسو مرکز خو قبله د مونځ بیت الله ته کوي، او د همغه بیت الله خلک هم راځي، همغه عرب هم موږ ته راځي، او دا نور هم او مخ هم غرب طرف کړي. دا ټولو مسلمانو ته څوک چې لا اله الا محمد رسول الله وایي، خصوصا حکام، دوته پیغور ده، دوته یو تور داغ ده، دوته شرم پکار ده چې دوی څنګه خپل زمنو ته ګوري، څنګه لورګانو ته، څنګه دنیا ته، دوی څنګه نیغ نیغ دسې کېږي. زه حیران یم دوی دا بریتونه څنګه نیغ نیغ درېږي، دا حیران یم چې دا د شرم یو پیغور ده چې موږ تیر کړی. بیا هم د جسه خپلو بیا راګرځو. درنو لیدونکو، لړنه د ملرو باس دوام لري. بیا هم خرغلاس ستړي مشه، همو سه وړاندې مو خبره قطع کړل. مې رواني ګوره، تا د ګیلمن وزیر خبر وکړه، باید دا محبت کې دونه د چا سړی وړاندې را نیسي. لکه حضرت علي صاحب وایي، ځینې وایي چې د ده سره به د محبت په هغه چې خلک پیغمبر ګڼي، هغه به هم جهنم ته، ځینې ورسره دښمني کوي هغه به هم جهنم ته ځي. دومره صحیح د ګیلمن او هر هغه څوک د درې حالاته نه، د یو د زناکار مرګ روا ده، یو د مرتد چې مسلمان مرتد کېږي، یو چې څوک مړ کی، درې حالاته نه څلورم د چا مرګ روانه ده. نو دا چې هر چا وژلی ده، او دا ته موږ شهید وایو، او موږ پرې خفه یو، ځکه بچان لري، ماشومان لري. خو دا فیسبوکو کې چې ما کته، د موږ افغانان دې حد پورې ځي چې موږ دلته غایبانه جنازه کوو. غایبانه جنازه د موږ امام ابو حنیفه صاحب په مذهب کې جایز نه ده. دا دی یو نور خپه پیزو هم زه پی ډیر خپه یم، مانه به څوک ډیر پی خپه نه وي. واړه ماشومان مې ولیدل، هڅه مې ولیدل، او دا نه زنای کړی وه، نه یې چېرته هغه کړی وه. دا چار چا وژلی ده، یې د مرګ د شهادت مرګ ده. خو بیا دین دا وایي چې په افغاني کفن کې به دا اوس خښوي. د ما غږ ده په منظور پښتون باندې چې دا ګوره پښتنو ته یو غلط هغه پرې نه دی. دا کفن په ټولو مذاهبو کې دا سپین کفن ده، باید په سپین کفن کې وي. او دا چې وایي چې د افغانستان ملي بیرغ کې به ده به هم ویلی او چې ما خښ کوي، دا هم د ده ناپوهي وه، اوس د خدای وبخي. او که اوس افغانان هم وایي چې په ملي بیرغ کې خښ کوي، ملي یو کبل بیرغ وي، یو خو دی د کلمه ده، پکې د کلمې توهین ده، کلمه خلک رپوي او ته دفن کوي. راځم تا دې خبرې ته. پاکستان کډوالو فرضي کرښې تر سیمه نه خطې څنګه کوي؟ ګوره، دغه د افغانستان کډوال بیچارهګان چې هلته سار نه راجګیږي، افغانان چې کوم هلته پراته دي، هغه بیچارهګان د خپل یو مړې ډوډۍ لپاره څوک لاسګاډۍ ګرځي، څوک په یو جنګ کې هغوی هغه نه دي. دا دښمنان دي د افغانستان او د پاکستان د ولسونو چې هغوی د افغانان په کې انوالوي. او دویم که کوم افغان دی کوم پاکستانی له غجې نه دلته راغلی وي، د باندې موږ سترګې نه پټو، کورونه به وي. خو داسې نه دي چې موږ ورته دا اجازه ورکړي، نه ټریننګ سنټر اجازه ورته شته، نه دا خلک موږ تمویلوو، کورونه به وي. د موږ دیرش لکه کورونه په پاکستان کې پراته دي، د موږ داسې مخالفین د حکومت هلته پراته دي، د اسلامي امارت، چې ځینې خلک داسې تبلیغات کوي چې پاکستان حکومت ځینې مخالفینو ته د برق بیل پیسې هم ورکوي، چې دا به رښتیا وي که نه. خو مثال ته دې حد پورې، نو د موږ مخالفین هم هلته، زه ورته 200 نومونه واخلم چې د دغې امارت مخالف دي، د افغانانو مخالف دي، خو پاکستان کې کورونه دي. هغه د لږ ذره انصاف نه کار کوي. د ما نظر دا ده چې یو کمیټې دې جوړې کړي، د کال کې یو ځل راتللو تلل نه، افغانستان او پاکستان دواړه د یو کمیټې د تبادلو د اطلاعاتو تبادله دې سره کوي. یو مشکل چېرته پیښیږي، میډیا کې د خوله نه خلاصي چې افغانستان نه په ما راځي، همغه کمیټې سره دې کښېني، همغه کمیسیون سره چې دغلته د پلان ده، دغلته د بستانه ده، اول کاغه سره حل نکړي، بیا د میډیا ته راوځي. دا خو نصیحت نه ده، دا خو فضیحت ده. موږ هم ورسره شروع وکړو، کسان د پاکستان دلته نیول شوي دي چې په شناختي کارت هم د پاکستان ورسره تذکیره هم پاسپورټ هم په دماکو په انفجار کې نیول شوي. موږ به سوچ چې دا پاکستان رالیږلي، پاکستان کړي دي، نه که کوم افغان هلته د سراګیر سي، هغه به د شخصي کار نه، د افغانستان ملت او نه حکومت. د جنگ باندې موږ نفرت وایو، او موږ جنگ ځپلې ملک ده، موږ نور ملکو کې جنگ نه غواړو. که هلته جنگ وي، هغه لوګي او هغه تپې موږ ته مرارسي. یو څه فخري صاحب یاد کړل، وایي دوی وایي د هضم عملیات شروع کړي، که اړتیا شوله د دفاع وزیر یادونه کړي، د هېواد
د افغانستان خاورې ته به هم دوی دلته به برید کوي او که چېرته داسې څه مشکوک ځایونه یې ولیدله. او فخري صاحب یادونه وکړه چې څه بریدونه هم شوي دي، معلومات لرئ تاسو؟ ګوره، د بریدو په هکله باندې خو داسې دي چې هغوی په دې خوا راړئ، دوی په هغې خوا اکثره ځایو کې داسې ځایونه، ځکه 2800 کیلومتره سرحد ده، نو دونه استعداد موږ سره شته او نه هغو سره چې دا سرحد هر لیش لیش وساتو. 2800 کیلومتره سرحد ډیر غټ سرحد ده. ناټو په دونه قوت سره ونه ساتله چې 50 مل کول، پاکستان په دغه فوج سره چې 100,000 فوج ده، موږ به په دا 200,000 یا 150,000 فوج باندې څنګه دونه سرحد ساتی سو؟ خو موږ ورسره ملګري نه یو. موږ هر ځای کې د ترهګرو کوم ملګرتیا خو نه کوو نه کوو او پاتې سو کورونه چې یو ځای کې دا اوس د موږ په اروپا کې له میلیونه افغانان دي، په هندوستان کې دي، پاکستان کې 3 میلیونه دي، 1.5 لک دا خو د معنا نه سو چې هلته د موږ مخالف وي. موږ پاکستان باندې دا پلو واچو. پاکستان چې خپل مشکلات تاجکستان، پاکستان او ایران نسی حلوي، هغه بیا د خلکو پام بل ته راوړي او بیا هغه د خپل د بام واوري په افغانانو راځي. سلامات صاحب، فخری صاحب، که پاکستان پوسو پښتونخوا کې امریکایي عسکرو ته ځای ورکړي، ستاسو له نظره پایلې به یې څه ډول وي؟ یعنی هغه په دا شکل به اوسي یا په هغه صورت کې به اوسي که چیرې په پاکستان کې وضع ډېره خراب شي او په پاکستان کې واقعا هم د امریکای د عسکرو لپاره زمینه برابر شي، تر اوسه پورې دا شی موږ نه دی لیدلی او نه هم دغه حکومت پلان لري. یادونه کړې چې پلان لري، دوی یادونه کړې ده که اړتیا شو پلان شته، اجنډا کې هم دا څه ذکر کړي. دا به وګورو، هغه وخت به وګورو، دا هغه وخت خبرې اوس خو فعلا داسې شی موجود نه دی چې هغه البته دغه سره کوي، تمرینات سره کوي، ګډ تمرینات کوي د پاکستان او د امریکای او اردو پخوانی روابط سره لري. د پاکستان ډیری وسلې امریکایی دي، د امریکای او د پاکستان د فوج ترمنځ روابط د ډیر وخت څخه دي. یو بیا هم وایم تمرینات، ګډ تمرینات سره کوي، دا کارونه به سره کوي، مګر دا چې ولته هلته اډه ورکړي زه فکر کوم تر اوسه پورې په دې باره کې داسې خاص تصمیم نه دی ما نه دی اورېدلی او نه هم نیول سوی دي تر اوسه پورې. د افغانستان د کنټرول لپاره زه فکر کوم چې امریکای څو ځله ویل دي چې دوی هغه د ډرون څخه کار اخلي او کولای شي چې د نورو ځایونو څخه هم که چیرې په افغانستان کې ضرورت دی پیدا شي چې امریکا حمله وکړي یا یو ځای په نښه کړي. امریکا د دې استعداد لري، د دې قابلیت لري چې هلته دا کار وکړي. یعنی هغه کچیر بیا دوی ته ځای ورکړه سو اډا ورکړه سو په هغه وخت کې به سړی وکړای شي چې تبصره باندې وي. ښه، اوس خو دلته د ګډ پوځي تمرینات هم وړاندې نه ول اوس پیل شوي دي، له دې څخه تصور څه کېږي؟ دوی پوځي ګډ تمرینات دوی وایي د ترهګرو ډلو پر وړاندې به دوی په ګډه مبارزه کوي. تاجکستان هم ورسره مل ده، د هغلې شهباز شریف سفر تاجکستان ته څو ورځې وړاندې او یادونه هم کړې او دای هم جوختي ورسره افغانستان یاد کړی و چې افغانستان کې به د ټول شموله حکومت رامنځته شي. دا مرحلې هم رخیص او جزئیات شریک کړي ول او ورسره ترهګرو ډلو پر وړاندې مبارزه یادونه یې کړې. دا درې وړ هیوادونه یا هم کله ترکیې ته او روسیې ته هم دوی سفر کړی و شهباز شریف د مبارزې خبره کې ترهګرو ورسره جوخت د افغانستان نوم هم اخلي. نن هلته پوځي تمرینات ترسره کیږي، تصور څه کېږي له دې تمریناتو؟ یعنی پاکستان همیشه دا ویل دي اوس هم وایي په د شهباز شریف د حکومت راتګ سره دا خبره سوې ده چې په افغانستان کې د افغانستان څخه دوی ته تهدید موجود دی. تاجکستان هم د پاکستان دا خبرې سره موافق دی او هغه هم ویل دي چې دا خبره دا ته روسانو هم څو ځله ویل دي او په دغه لین کې په دا سرحد پر امتداد باندې د تاجکستان سره د روسانو تمرینات کیږي. هلته یعنی تاجکستان او روسان هم په ګډه تمرینات سره کوي. دغه تهدید یا دغه ډار موجود دی چې د افغانستان بیا د تروریستانو په مرکز بدل نسی او د تروریستان نورو ملکونو ته دغه ونه کې سرایت ونه کې، لکه د روسیې کې چې حمله وسوه، په ایران کې چې حمله وسوه. یعنی دغسې اندېښنې عموما موجودې دي په دې برخه کې او دا باید د افغانستان حکومت کوشش وکړي چې دغه اندېښنې زموږ د ګاونډیانو هغې رفع کړي او هغوی ته دغه پلمه پرېنږدي چې افغانستان نور هم منځوي سي، نور هم په دنیا کې د دنیا د تعامل څخه ووځي. اوس هم افغانستان په ټوله جهان کې یو منځوي هېواد دی، هیچا په رسمیت نه دی پېژندلی او داسې معلومېږي چې انزوا به ختمېږي نه. یعنې خصوصا د امریکې د انتخاباتو سره هم را روان دي، په دې انتخاباتو خو کېسته بیا د افغانستان د افغانستان انزوا کوم لور ته روانه ده تاسو یادونه وکړله؟
و هم نه ورته لبخشن دی فخری سی یادونه مکړه تاسو ول چې د افغانستان اوس هم په انزوا کې دا داسې ښکار چې په ختمیدونه شي ختم نشي. تاسو له نظر انزوا کوم لور ته روانه ده؟ زه فکر کوم چې لا به ډیر سي کچيري په امریکا کې ټرمپ راسي، ټرمپ انتخابات وګټي، زه فکر کوم چې د افغانستان انزوا به دا ډیر سي او حتی دا پیسې چې لیږي افغانستان ته دا به هم ختمی سی. تاسو پوهیږئ چې په کانګرس کې د امریکا په کانګرس کې یو لایحه تصویب شوه د ولسی جرګې کې چې دغه پیسې چې ورځي دا باید ورنه سي او دا لایحه ځي و سنا ته او په سنا کې زما خپل عقیده دا ده چې هلته به هم تصویب سي. بیا نو بایدن زه فکر نه کوم چې دا دې ویټو کې نو تهدید ډېر موجود دی، یعنی واقعا هم د افغانستان د انزوا لپاره د لای منځوي کېدو ته ډېر زیات تهدیدونه موجود دي. سلامات صاحب فخري صاحب اگر زما همت صاحب ګواښونه او تهدیدونه او د خطر زنګونه افغان حکومت ته له کومه درسه څړول دي؟ افغانستان انزوا کې راپروت ده او راګیر ده او فکر کوي فقیری صاحب چې لا به همداسې بند او راګیر پاتې په ځولونو کې؟ زه د فقیری صاحب نظر ته احترام لرم خو زه ورسره موافق نه یم. زه وایم چې افغانستان د اوس موږ وشته تویشت ملکونو کې د موږ مستقیم او غیر مستقیم حتی په روسیه کې نظامی اتشه د موږ ستا نور خلاصه کوي. دویم پوتین بل ورځ ویلې چې موږ ګډ کار اسلامي امارت سره د تروریزم خلاف ګډ کار کوو او بایدن اڅم ونه مخته خو فقیری صاحب موریدلی چې ویل چې دروښ دلې ودل ته وس نشته دی خپل اقرار وکاو چې د تورستانو کوم ډلې چې افغانستان کې نشته. الله ته سپ خبره یاد کړه او بل دا چې تاجکستان د کا پاکستان د خپل د ولس مخ کې ویل د توجه د اړولو بل طرف زکه ولس وستوي په تاجکستان کې دا څو ورځې مخ کې دوی قانون پاس ک چې 15 درس کلا نه کم سړی به حج ته نسیتلې، اتلس کال نه کم سړی به جمعه ته نسیتلې. شه فقیری صاحب زه چې اتلس کال دا د ګن په ډن کې غټي و هم او بیا راوځم زه به څنګه صفایم. اتلس کال به ما په فساد او په پښه او په دکې تیریږي جمعه ته به نه سم تلې. ما را بیت نه چې کله ګیرو برید مې رئیسی بیا جمعه ته مې پرې دی. شخصي کور کې به د چا قران نه درس په څوک ویلې نسی بلې دا ویلې چې په غغه کې حجاب باندې بندیز ولګاو دا څنګه حقوق بشر دي؟ څنګه خلک جدل ته ماته وایي چې ته ولې په ښځو مخ پټای؟ هغه ته ولې نه وایي ازادي خو همدا چې د ښځه یم خوښه مې چې پټومه کنه چې زه یې پټومه ماته وایي لوڅکه دا جرم نه ده خو چې هغه خور مې مخ پټي هغه ته وایي چې زه ورته مخ پټ کوه خپل هم خوشحاله ده چې پټي هغه ته وایي چې دا ولې دا تاجکستان تا نوم واخیستو دا خلک دوی د خپل د خلکو د ولس د دې په خاطر چې ملي قیام په خلاف ورته ونه زده کوي لسونه مسلمانان دي هم د پاکستان هم دي دوه همدغه خبرې کوي چې د افغانستان موږ ته خطر متوجه ده موږ ته دا راځي دوی د اسلام سره دښمنی شروع کړي اکثر ملکونو کې هم جنگ بازی قانونونه پاسوي نو ولستون خو مسلمانان دي هم دغه یو خبره کوي کنه حقیقت کې ده د همت سپ تشویشونه ده چې افغانستان ته څه ډول خطرونه او چیلنجونه متوجه چالشونه افغانستان حکومت یا افغان حکومت د دې جوګره چې مخنیوي وکړي پاکستان ورسره مل اوګا پوګي د امریکا ټوپک او بل اخر پروژه روان دي افغان حکومت جوګه ده چې پروژه مخونی سي او موږ سره چې الله یو دا ولس وي امارت یې کوشش شروع کړي او نورم چې الله چا سره وي پاول کې او بیا ولس ور سره وي دا ولس موږ سره والا موږ سره و دروسانو درې ځلې انګريزانو نن دا وطن آزاد کړي چې دی غول حکومت کې مرنه کوزيده بیا هم شورویانو نه چې وارسای ورته ویلې یو ډیر سمل کول پکې هغه نه دی ولس د خدای په مرسته دی ولس دا وتنظیمو نه دا کړی اوس دا شل کاله کې دغه خوراکي دغه تا دغه ټول مبارزه کړی اواز طالب نه دا کړی چې د اقانی او د رحمانی نه فارغي دا ټول ولس کړی دا څلوي ملنه نو چې وسم ولس مونږ سره یې مونږ امارت باندې هم دا غکو چې ولس خپل کې ان شاء الله دته کوشش روان ده چې ورسته بیا راګرځو ډیر زیات مننه همت صاحب رونی دن کو لنډه د ملرو باس دوام لري. بیا هم خرغلاس استوډیو مشه فقیری صاحب یو بل صاحب اسحاقدار په دغه سفر کې ویل دی وای کله سفر ممکن تر سرکی کابل ته ځینې فرمایشات یاد کړی دی وای د بهرنی چارو سرپرست وزیر د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوی عبدالکبیر او د کورنیو چارو وزیر هغلی سرجن حقانی سره به لیده کتو فرصت وای را تشمتو شي له دوی سره لیده کاته کې استاذ له نظره موخه سره ولې دغه کسان مشخص کړی دی؟ دا د یمانا دا ورکوي چې شاغل دا دا دار غواړي د افغانستان د ټولو لیدرشپ سره خبري وکي او ټولو لیدرشپ چې اوس دغه حاکمان دي د طالبانو دوی ټولو په یو ځای کې سره غونډ کې او ټولو ته یو خبره وکي یعنی معلومیږي چې نه غواړي چې جلا جلا په جلا جلا جلسو کې برخه واخلي
د هر یو سره جلا جلا خبرې وکړي، شای ټولو ته یو واحد پیغام ولري او ټولو سره په یو ځای کې خبرې وکړي چې خبرې هم روښانه وي، ټولو سره خبرې هم کړې وي او د افغانستان ټول د مشرتوب پکې شکل کړی وي. نو زما خپل یاند دا خپل د اهمیت شي، دا شي چې د پاکستان غواړي چې لکه د پاکستان د دفاع وزیر آصف چې راغی څو یو کال مخکې و څو میاشتې مخکې و چې راغی، هلته هم د ټول د افغانستان د لیډرشپ سره د ملا برادر او د دوی د ټولو سره په یو ځای په یوه جلسه کې وکتل. نو ښایي مطلب یې دا وي چې ټولو ته یو پیغام ورسوي، واحد پیغام ورسوي. دغه یو پیغام خبره له دې وړاندې هم دوی په کراتو کابل ته راغلي، اسلام آباد پلاوي رالیږلي دي، ناستې پاستې شی مختلف ادرسونو سره ناست دي. د کندهار ولی ملا جانان سره هم اسلام آباد ته تللی وو، لیده کتې له دوی سره کړي وله. بس د تشویشونو دا راپورته کیږي چې دغو سره یو ځل لیده کته هم شوي دي، پیغام هم رسول شوی، تشویشونه هم رسول شوی، ولی بیا هم تشویشونه باندې قانع شوی نه دی. دل ورته ویل کېږي چې دا ستونزه د کابل څخه نه ده او ریښه له همدې ځای نه ده. تاسو ډاډه اوسېږئ، خو بیا هم قناعت شتون نه لري. ستونزه څه ده؟ ستونزه بیا هم هغه داخلي ستونزه ده. یعنی په ټول ملکونو کې داخلي شرایط مهم دي، هغه تر ټولو مهم دي. که دا په افغانستان کې دي، که په پاکستان کې دي، که په ایران کې دي، حکومتونه نه غواړي عموما چې خپل داخلي مشکلات ومني. عموما ټول حکومتونه که دا اسلامي دي که غیر اسلامي دي که هر څوک دي، همیشه کوشش کوي چې خپل بال پر نور واچوي، نور خلک ملامت کړي، د ملامتي ګوته نور ته ونیسي. دا د ټولو حکومتونو دغه د حربه ده، د ټولو حکومتونو دغه یوه دغه د ګیم دی چې کوي. پاکستان هم په دې کې دغه کار کوي چې غواړي و ټولو ته ووایي و ټولو خلکو ته، یعنی خپل خلکو ته د خپل خلکو نظر بلې خواته واړوي. حال دا چې ډېری وخت دغه وي مؤثر وي، یعنی ډېری خلک خطا وځي، انسانان خصوصا عوام خلک ډېر زیات خطا وځي، غولېږي د حکومتونو په دغه چال باندې. او مګر یعنی اصلي هدف دغه دی چې حکومتونه عموما کوشش کوي چې خپل مسؤلیت ونه مني، خپل ګناه ونه مني، خپل کمزوري ونه مني او دا پر نور واچي. خادل ته یو بل باس هم به راپورته کیږي، هغلی فقیر صاحب چې تاسو وړاندې د ونه وکړه چې پاکستان امریکا ته ځای ورکړي، په مغه واسو به باس پرې کو، په مغه وخت کې باس کرو، بیا ممکن ځای ورنه کړي ورکه په هر صورت. وزلته دا یو بهانه نه ده تاسو یادونه کوي چې خپل داخلي ستونزې نه مني او پړې پر افغانستان اچوي، حال دا چې حقایق داسې څه نشته او حکومت هم دی خو نه یو سوی دوی بل سوی فکر نه کوي چې د پروژې لپاره دوی یو بهانه ګوري تر څو امریکا ته فرصت چمتو کړي. یعنی امریکا هم وړانده نه ده، امریکا هم دا شی ویني. امریکا په منطقه کې په پاکستان کې سفارت لري، هلته ډېر بیا هم وایم ډېر ژور روابط پاکستان د استخباراتو سره لري، د ایسای سره لري، همکاري سره کوي د خپل پاکستان. یعنی امریکا داسې نه ده چې هلته نست، هم په پاکستان کې موجوده ده، هم په تاجکستان کې موجوده ده، په دا ټولو ملکونو کې زموږ شاوخوا کې امریکا سفارتونه لري. یوازې چې سفارت نه لري هغه په افغانستان کې. نو امریکا ته وضع تر ډېره حده پورې معلومه ده چې دغه مشکلات چې دي داخلي دي، خپل د خپل د ملکونه دي. یعنی د امریکایي حکومت هم کوشش کوي، عموما کوشش کوي تر یو حده پورې. البته دلته چون پرس آزاد دی، خلک تر ډېره خلک پورې آګاه دي، د حکومتونو دغه درواغ ژر نه مني. مګر زموږ په ملکونو کې متاسفانه خلک د حکومتونو د لوی خبرې مني، د هغوی درواغ ژر تاثیر باندې کوي. په غرب کې، د غربي دنیا کې چې هلته چې خلک آګاه دي، هلته حکومتونه عموما کوشش کوي چې داسې درواغ وایي چې ژر کشف نه شي، ژر رسوا نه شي، او داسې بې ځایه درواغ ونه وایي. هغه خلک دسې ورته وایي چې ته خپل مسؤلیت نه منې، ستا مشرتوب خراب دی، ته لیډرشپ نه لرې. یعنی حکومتونه دې څخه ډارېږي، په دا خاطر هم کوشش کوي چې رښتیا تر ډېره حده پورې رښتیا ووایي. مګر زموږ ستاسو په ملکونو کې، زموږ ستاسو په ځایونو کې عموما خلک ناآګاه دي، دغه پرېس دونې قوي نه دي، سوالو نه کېږي. په دا خاطر هم حکومتونه عموما درواغ وایي، عموما خپل مسؤلیت پر نور اچوي. ښه، خدای دې وکړي چې رښتیا ووایي بل ځل لپاره. همت صاحب، دلته تاسو له دې حالاتو تبصرې څه ده؟ وړاندې حالات پرېږدو، وړاندې اړیکې پرېږدو، مشترکات هر څه پرېږدو، ولې هغه باندې ټول پوهېږي چې د پاکستان او افغانستان څه ګډ مشترکات لري. اوسنۍ حالاتو څخه ستاسو تبصرې څه، د کابل او اسلام آباد اړیکې څه ډول ګورې تاسو؟ یاره زه خو ورته خوشبین یم، هغوی به مستقل سرته راغلی چې موږ دا درې کاله هر رقم خبرې وکړې چې دا او دا او دا ده.
نو زړه کې پیږي ټول پیږي چې توره غوا توره پی سپینه او دلته به خلک وی خو د دلته نه ورته دیغو تمویل ستا نه غوی ته اصلحه ستا نه غوی ته ستا ما خو اول باز کې مرته ویلې خو دغه بعضې پښتنې چې ته دا کوي دا باید تا یو پاکستانی حکومتي چارواکی یا سیاسي شنونکی را مېلمه کړی وای د ما په ځای هغه وای یا د فقیري صاحب په ځای هغه وای چې بلنه ورکړې درې واړه درې څلور واړه نه ځواب یې راکړل خو تا به ورته نه ویلې چې فقیري صاحب د توري علی احمد ده ځینې بیا دغسې هغو ته نه راځي خو وایي وخت نشته صحیح ده نو د ما دا هغه ده چې کله باید دا غلطي ونه کړي دا تاوان یې ټولو ولسونو ته راځي که د موږ د دواړو ملکو کې جنګي تجارت چې د خصوصا بیا پښتنو باندې ډېر اثر لري چې هغه سر نه نیولې ته چترال پورې سپین بولدک نه دا ټول پښتانه دي هغه اړم دا غاړم چې کله د دواړو ملکو ترمنځ معاملې خرابېږي بعضې کسان خو دلته راسي ورسره شروع وکړي اله پلانه د کشکې ته ورسره مېلمه کړی وای چې ما په ادبي خبرو کې همدغه څوک چار څوک سیاسي شنونکی د پاکستان لخوا وای دا خود موږ خو کنه زه پوهېږم چې دا اوس به ماته ډېرې کنځلې خلک کوي خو زه کنځلې هر څه په دې منم چې دېرش لکه افغانان مې هلته پراته دي چې د آرام سا واخلي څلوېښت میلیونه افغانان مې دلته دي چې دا د آرام سا واخلي د پاکستان ولس هم پښتانه دي مسلمانان دي د صوبه سرحد چې د آرام سا واخلي ټول کوشش کوي چې دا سره وجنګېږي دا جنګ حکومتونو ته نقصان نه ده نه به امارت ته دونه نقصان یې نه دي فعلي حکومت دی غوته دا جنگ ټول د تا زازیو کې دا خو زازی پراته دي خور و لور یخوا ورکړي هغوی دا خوا ورکړي زه ټول پیژنم دلته منګل دي دلته دا دي چې جنګ کېږي هغه مړه کېږي دا یو کور کې تقریبا هغه تیر سوی باید څوک چې دا د جنګ هغه کوي خو موږ خو د جنرال رئیس وویل چې ولا پاکستان قرضدار ده او پلانی څه تا تلغنه مو یو بل نه مې ویلې فقیر ملنګ منجاور چېرته قرضاري مونږ خدا پنځوس کاله مهادات یو کال د مونږ افغانانو حکومت پر راغلی په فقیر ملنګ باندې څوک اعتبار نه لري لس روپۍ نه ورکوي خو هر تجار د نرسي ځان دې راوښي چې دی قرضدار نه وي هر تجار قرضدار ده زه دغه قرضدار یم هغه د بل قرضدار ده خو دا کم شرم نه ده د ما بچی لولوګي مړ کېږي زه بریتونه تاوم ولا قرضدار نه یم بچی د په لولوګي مړ څو قرضدار نه یې نه دا کومه ځواني نه ده هسې درته وایم مونږ افغانان په دې ډېر خوشحالي خوښته دا ځوانه طبقه چې کنځلې وکړو پاکستان مې پرېده او ورځه او ایران او تاجکستان څلور ګاونډیانو طرف چې دې مونږ څونه دي مونږ چې سره جنگ نه غواړو جنگ د ټولو په تاوان ده خصوصا مونږ د جنگ ترخه تجربه لیدلې ده تا د امریکانو پښتنه مانا ونه کړه امریکایان چې پاکستان ته راځي امریکا پروژې روانې کړې دي چې هغه کله راشي دی غوی اډیال ته جوړې سي دی پاکستان ولس مسلمان ده نو دا ولس باید دغه سي قیام کوي زه وس نه درته وایم لکه څنګه چې د افغانستان ولس د امریکایانو د ناټو خلاف قیام وکړ وړاندې خو ځای ورکړي امریکا ته پاکستان په وړاندې دا ته څه فکر کوي چې دا په دغه قبایلو کې دا څه کې دا موږ د امارات غړو سره چې د خلکو حکومتونه نه کول حکومت به نه کول خو خلکو کول لکه څنګه چې افغانستان کې خلکو جای راکو هغو خلکو هم جای راکو چې د ول امریکانو خلاف جنګیږي اوس د فلسطین مسله دا وس نه لرم خو یې خیره وس لرم چې لار پیدا سي ولا کشپه دلته وکم دا لس میاشتې مو ګرځې دم لارو ته څو ملکو ته لاړو لار پیدا نه شوه د فلسطین مسله دلته باس هم نه ده زه ډېرو ځای ته لاړم مسلمانان چې دي ولسه مسلمانان اسلامي حکومتونه څلور طرفه دي فلسطین چې د غزې چې پراته دي د اسرایلو نه زیات اسرایلو ته وفادار دي د غزې او فلسطین نه اسرایلو نه زیات ظلم په اسرایلو هغه کوي پنځه زره موټر ما په دې سترګو سینا کې ولیدل د مصر په هغه کې خدای ګواه ده چې دا مواد خراب شوي وو اچول کې موږ چې کله کله تورخم کې خراب شوي کله څه نو حالات کې اوس ورځو کې ها دا پنځه میاشتې مخ کې شپږ میاشتې اول ته بالکل تاسو ورسی یو وخت ورسی او خلکو ورسی ته وګورئ و اته زره موټر وسم ولاړ دي پریدین ډاکټرانې پری خودل یو شل کسان هغه سره معمولی دواګانې بایکو کې هغه دوا خلاصو بیا چې ډاکټر سره دوا نه وي ولاړ زوی صاحب خو ډاکټر او زو ته بیا یو شی کنه دغه څلور طرف مسلمانان چې دي دا ول شرع توبه خیر نه توبه شر دن رسې دغه فلسطین نوې زره خزه ماشومان مړسل دی یو وچلې په ترش خو نسو بلکې د اسرایل مرګری دي د اسرایل پیراداران دي د اسرایل دفاع کوي دا څلور طرف یو خو شونیدن کوي ور مانند دیدن خو د افغانستان ولسونه چې دي غیرت ست د افغانستان څلوېښت میلیونه د پاکستان د نورو ملکو خلکو پیسې ورکړي خلکو خوراکي مواد ما درته ویل چې په یو سرحد کې وزارت زر موټر ولاړ دي دا ولسونه کړي خو حکومتونه ټول دي غیرت دي حکومتونه کې ایمان نسته غیرت نسته د اسرایلو نه زیات اسرایل ته وفادار دي د اسرایلو نه زیات د هغوی باندې دشمنان دي د فلسطین او د غزې د خلکو په دغه باندې موږ زړه درد کوي چې و پاکستان حکومت او د افغانستان حکومت چې کې نه دي خدای لپاره دا جنگو خبرې مې کوي چې کوم ځوانان دي د ولسونو ترمنځ د جنگ خبر کوي ولو کې د ایران پاکستان د افغانستان د ایران افغانستان د ایران پاکستان افغانستان د پاکستان د افغانستان د تاجکستان د افغانستان د ازبکستان دا د دواړو ولسونو د ټول مسلمانان دي تبعي ولس تبا کیږي څوک چې د جنگ غواړي
دا د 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 اسلام د دښمنانو یې جنټان دي چې څوک هر او د جګړو په پای کې دواړه لور ته افغانانو به طرف خلک ملکی وګړي قربان شوي دي کیږي جنگ کې همدا کیږي جنگ وګړي نه شي بیا به هم داسې کیږي نو دا جنگ ولې خلک غواړي اجن خو چې غواړي د ډالر او پیسو غواړي حکومتونه غواړي حکومتونه غواړي ولې ولس قربان شي بیا خو ولس کې دا غاغه په کار د چولس به دا اوس مزایری راو به چې هر حکومت جنگ غواړي چې یو مونږ خو په ایچا باندې نه په ایران پلا چې نه په تاجکستان نه په بلڅ ژوندې خلګم د تاجکستان ولیدل ووم نیول په دماکو کې دلته بلته هته په حکومت یاره دماکو د تاجکستانانو خو مونږ بیا پیغامونه مو ولزاش خاص کړي د مونږ شیم نه یو میزایل امغه خو خپل ایجنټ شارت کی دا وای په مونږ کې په اسلامي امارت د څه وکړي اسلامي امارت د څه وکړه پرون باس کې عالم را سره وای مظاهره کول په اسلام کې نشته کومه ظلم په مقابل کې تاسو وای چې نن ست دي ظلم او د کوپر مقابل کې پلاس سره معنی کچ پلاس وسته نو په خلی معنی کچ د واځ د حق وختنه د تنها وکړه خو تنها خو چې وند مظاهره ته مظاهره سوي کو د عربي لفظ چې دا خبر دی وړاندې کچا و نه منله راوي زورته چې وی وته اسما وه وای د ظالم دی ظلم ته ګوره هم وی وه هم جړه تن پری دی تر باندې امریکایان راولي اډر تر جوړه زه چې بیا ځاړم ته وی وه زه چې ځاړم د تا وهل ګنا نه دي د ما جړل ګنا دي ولسونه د قصدي مظلومان سلامات سه ډیر زیات منه کوم خو بیا راګرځم فخری صاحب باس هم رټلو وخت پای تر رسیدل تاسو له نظره روستای نظر ما ورو حلاری څه کېدل شي ترڅو د کابل اسلام آباد اړیکې ورغول شي او د سنوي حالاتو تفسیر تاسو سره ول چې وکړل دا هم پاتې ورسیږي او بل اخره د سبا ورځ لپاره بیا دوړ لور ته ولسونه قربان نه شي یعنی اول خو په افغانستان لوی مشکل دا دی چې افغانستان په دنیا کې استاد نه لري افغانستان په مرګونو ملتونو کې یا په نورو هیوادونو کې خپل سفارتونه نه لري په رسمیت نه دی پیژندل چې د افغانستان ژب هغه و دنیاوالو ته ورسوي او د پاکستان دغه پلمه دغه الزامونه خلکو ته روښانه کی چې دا د داخلي مصرف لپاره دی په مشکل نه دی مشکل په دننه په افغانستان کې ان افغانستان لوی مشکل دغه دی چې تر اوسه پورې موږ په دې نه توانیدل چې د دنیا سره یو مشترکه جواب پیدا کو او دنیا په دې قانع کو چې افغانستان پر رسمیت وپیژني په ډیر زیات به خلک سره فخر صاحب په مداخله کوم په ډیر زیات به خلک سره کله چې استاد یې نه لري دلته وړاندې د ملګرو ملتونو په استا په مشرۍ په دوه کې ناس تر سره شوله اسلامي امارات مرکزی حکومت وان هغه زبیح الله مجاهد د ملک پلای ور سره ګډون وکړلو ملګرو ملتونو تر ادرس او شاو خو نګدې دوه ډیر شی ودون استاد دلته ناس به تر درې څلور وزیران هم پکې ولا ګډونې درلودلو غږ ونر سوال شو یعنی البته دا پاکستان مسله ده پاکستان پاکستان هم ول پاکستان څنګه هم شریک شولې او د پاکستان یعنی د پاکستان نه وایي دا چې په نور دنیا کې دا خبرې کوي بلکې حتی په ملګرو ملتونو کې خپل شهباز شریف په ملګرو ملتونو کې دا خبرې وکړي د هغوی د پاکستان سفیر په ملګرو ملتونو کې دا خبرې کړې دي زما مطلب دا دی چې تا کله چې څوک پر تاسو باندې الزام لګوي کچیر تاسو هلته موجود یاست د میز پر سر موجود یاست تاسو کولای شئ چې هغه په مقابل کې استدلال وکړي اوس افغانستان دا شی نشته په ډیرې ځایونو کې دا خبره نه لري چې د خپل ځان څخه دفاع وکړي او دا هغه وخت کې دا شی چې افغانستان سلامات سړی راځي پرسمه تو پیژنه کور دی ودان همت صاحب وخت ډیر کم دروسته نظر ما وړي واز ډیر ثانی وخت لري فقری صاحب نظر ته هم دا ستر او لوی ظلم ده کنه چې افغانستان پرسمه تو نه پیژني ملل متحد کې نمائندګی نه ور کوي ځکه رسمیت پیژندو 15 شرایط دي اول ولس امنیت حکومت حاکمیت او جغرافیا دا 15 واړه شیان په ټول دنیا دا یو بسو دوه ملکونه زیات په افغانستان کې دي امنیت له ټولو خدای په ولسک بهترین ولس لرو او حاکمیت خو حاکمیت د حکومت ته چې څوک راو غوړو په کم ځای کې هر ځای کې د پاکستان کې ستاسو تاجکستان کې مخالفین لري د منګو مخالف دی او ځای کې خارسي یو لږه امن لري یعنی امارات اسلامي ظلم د من سره ستونزې نشته د سره اسلامي امارات سره د اسلامي امارات سره اسلامي امارات داخلي کغو کې ستونزې لري ځینې مشکلات خود گاونډیانو سره او د نړیوالو سره هیڅ ستونزې نه لري نړیوالو سره اسلامي امارات ټول شرایط برابر کړی زه فقری صاحب ته وایم دنیا د دسی وې چیلنج ورکوم د سی حیوانات پیدا کی چې د ټولو حیوانات ټول غوښتنې منلي دا نه سي منلي نو موږ د ټولو نور غوښتنو نه منو موږ هغه کار به ونکړو چې د اسلام او د افغانانو په نقصان همت صاحب فقری صاحب له دوړو نه څخه مننه چې باس کې ګډون وکړلو تر ولیدونکو تاسو هم مننه باس پر هم دې ځای پاتره سو تر بیا خې چاره